دوستانو بختور ورځی وي د شعبان اخیری ورځی او د رمضان شروعات تای او عالمان بیانی چې دغه ورځی ډیر زیاتې مهمې وي د صدقات او د خیرات او خصوصا زکات لحاظ سره ځکه چې دغه ورځو کې زکات ډیر ثوابي چې کور ته څوک شی وړي ظاهره خبره ده هغه رمضان کې استعمالېږي هسې خو مؤمن له به کالو سر صدقه ضروري ده او زه اکثره م یم زه هغه ټولو مینهوالو ډیر شکرګزار یم چې کالو سر یې یتیمان سپانسر کړي وي او ما ته خپل استاد یی چې رمضان ته مه ګوره یو یتیم سپانسر کړه او هره میاشت له 15,000 ورکوه او بس بیا چې ستا کال راځي نو دا په زکات کې کاروټ کوه دا راته خپل مرشد ویلي نو کوشش وکړئ چې یتیمان سپانسر کړئ دوه یتیمان دي راسره راشئ دواړو پلاران په ځوانۍ کې مړه شوي دي او زه یې پېژنم خو بخیل دي څنګه یې بچی ته څو یم کې شوې بچی ته څنګه یې څو یم کې شوې ته سابق پانه پرېږدی ښه دا وخت ده لس زره ستا شوې او لس زره ستا شوې ځی بچی ځی دعاګانې ورته کوئ ځان له کور له شی نه په ویسئ عمر راپسې راتاو شه بل راسره دی دا ځوان اتېشه دا ښه ټیک ټاک روغ رمټ سړی و ګردو کې ورته مسله پېښ شوه کم کم کار ده که ما مخکې په ګاډي کې کلینډر کلینډر وی خپله مزدوري کړه اوس بس لږ کینسر من تیر کړی کینسر تیر کړی او څو کاله ورته ورته ویه کینسر ما 15 کاله وشو چې تیر کړی مې الحمدلله الله 70 کاله هغه نه بچ شوی خو سر ته کاڼې پیدا شو اوس مو ګردو کې کاڼې الله نه بیا راضي ډیر راضي کنه ډیر دوستانو دا داسې مثال دی چې روغ بدن باندې خپل شکر یاد کړی د روغ اندام باندې شکرانه ورکړای کینسر یې تیر که الله نه راضي دی ای نه چې څه کینسر ده دی بیا ګردو کې کاڼي وشو بیا ملا نه راضي دی او زه په خوشاله ګم چې کله ما د پروګرام نه راشي ما ته چې زه الله نه راضي یم د کسې به رب نه راضي کګو دا بیماری هم رب طرفه ده دا عجزي هم رب طرفه ده او دا چې دی غریبي هم رب طرفه ده او اکثر ما خپل پینل کې دا یتیمان او داسې کسانو چولی بیا روغ خلک چې راشي زور ته خبرې مو کړم نو کایندلي روغ خلک به دا نه اخلي یا به کار کا ښه و صورت حال څنګه وي اوس شکر دی دستی گزاره کو شکر دی بس علاج شوري علاج ډاکټر لزم بس انټر ساوند وکم سرا وکړی او لګی کرای و لګی کی دوایی رو کی بس بیا لزر ما غلا ورکړي کی یتیم لا لزر ما بل یتیم لا ورکړي او انصاف او کړم لزر استام شوې لاهور واړه دورونو امانت ته جمع باندې ته دعا ورته وکړه یا اجر ورکړي چې څوک چا سره اندوت کی الله یا غلام اجر ورکړي امين الله لري مال راحت بیا جوړ امين او چې څوک اراده لري هغه لري مال اجر ورکړي امين ټول اسلام ته خیر کی ټول بیماران د الله جوړ کی امين امين ټول رحم وکړي امين سم امين سم امين خدای را روح کا خدای را جوړ کا مینوالو دا را بونیر هم لګیا وې مزدوري خواري کا او اکثر زیاما چې روح سره به مزدوري کا بونیر او دزل اور کړه چې خلک تپل کوی دي دا وګوره بونیر مزدوري شروع کړې ده نو روغ سړی به داسې خواري کا دا خو ګخیلو ځمکو تقسیم شوی دی او خلک کو تعمیرات شروع کړي او الحمدلله پورې پکې بنګلې هم جوړه کړي خو مونږ به د ناروغو خلکو مرسته کوو مونږ به یتیمو مرسته کوو مونږ به د بېوسو خلکو مرسته کوو خدای پاکې دا هر څه قبول کا خدای پاکې مونږ دا توفیق راکا چې حق حقدار تا همیش ورسو چې هر شرط ہے خاد و سای باد و سای دلو یلا پا ما مانگم تیہانو نا رازائی چکی ایک دو پہر زخم دام رست مرحمو نا